دا پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم د اخر زمانه د حالات او مونږه خبر او بیان راکړو چې کله اخر زمانه شي نویدا سي قتلونه او داسې مړی بکیږي په نس خبره چې او سړی په دین پویږي دا پسم ورشم یو سړی چې مرګ یې کړي راغبم په دین پویږي دا ما رامله پسو کړه ما ولیوک دغه شانته د حلال او د حرام تمیز بروکشي ایا سړی به دا پروانه کوي دا سارا چې دا څه حلال دی او که حرام دی خوبه سودا زم ما مال دی دا ډیر شو تا ما بچول راوړ او بس پرله کې په خوشاله دی دا یو حدیث پاک دی لیا تی عنا علی الناس زمانون خمخه رابشي په خلکو باندې دا سه یو دور او دا سه یو زمانہ برآشي لا يدري القاتل چه پته بنلېي قاتل تا چې د امړې چا کړلې هغه ته پته ني في اي شيئن قتل چه ما په کوم خبره باندې د امړې وکړو د دې سرې سګو نا واخېر دا ماده الله د پاره وکړو کدا ماده اسلام د پاره وکړو کدا ما په کسب باندې وکړو خو بس مړې کنه په 100 روپیا باندې مړې پدو روپې باندې مړې چې بېداشه پهلاست روپې دینا مالا په 3 روپې راکو پاږې باندې مړې په کانزلو باندې مړې په پوله باندې مړې په وونه باندې مړې په ماره تازه کولو باندې مړې په خبر او رولو باندې مړې په پیغور باندې مړې د سدي دا خوردی زماني عام خبري دي نوې قاتل ته ودا پتن لګي دا سه دوار بارا شي چې اخر دا سم اراد ورلوې کاروک او ول المقتول او دا پته باندې هغه سړی تا چې هغه مرشيه وجل شي د ساده وتونه مخ کې وا غریب او سات سوچ کي چې علا اي شي قتل چې په کما خبره باندې دي وجل شو چې دا ز پکما خبره باندې وجل شو ما خونريزي بي فسادونه بي مرغونه بای مرغ با خلکو تاسانی لکنن صبا د چرغ علالول گراندی او مله کول وتا آسانخاری دغه شانته بیوجب چده نو خلق لگیای یوبل صربا فنسخ برباندی مرغونه دی او دشمنه دی او دا به بدل واغسته وس باغی بدل با دی غی بدل واغسته وګور خلک هم دې ته باندې وی ظالم بیوی مړ بیو کړی دا غبرور مرشی دا غبر پلار چته مرشی دا غبر زوی چته وجلی شي ناجایزه دا غ یو بل رشتہ دار بو وجلی شي او خلک وی وی پلان کړل مبارکه له زو بدل واغسته دا د اخره زمانه د حالات توبه یا الله توبه بل حدیث دا سره د اخره زمانه چلیاتین علی الناس زمانون خام خام راضی با په خلکو باندې داس یو دوو راو زمانہ لا یبال المرء چه پروا به نساتی وسळे مما اخذ المال دا هغه چې د کم مال واغست دا د لچ کم مال او پیسہ لاده د جیب لاده د کور لا نو دا هغه بہت سره دوغم نیو فکر بنی امن حلالن چه آیا د حلالو ندا چه دا پیسہ دا دلالاله نو دا حلاله دا ام من حرام کنا دا حرامو نه دا ینه دا سه دور دو براشی چې خلق بدات تمیز او دا باک رشوات او مخلک کورتروڑی د سود پیسېم خلق کورتروڑی او د غلاغم کورتروڑی دڑاکی او د دونم برای غومو د میلا وټه غومو د پردې چې اعداد نه پسلم کورتروڑی او دا پته نشته د آرام او د حلالو تمیز نشته دا د اخرې زمانی رشوت عامدي غلاګان عامدي ظلمونه عامدي او د مارګ او د قیامت د چا سره غم نشته نوخه دا بل چې کله اخره زمانی یاجوج ماجوج راشي نو بعد خلک او بعد کتابونه ویچد یاجوج او ماجوج نشل کاله پس په قیامتي نبی صلی الله و سلام وی اِلا یَحُجَّنَّ الْبَيْتَ خَامَخَا حَجَّ بَكِيگِي د بَيْتُ الله وَلَيُؤْتَمِرَنَّ بَعْدَ خُرُوجِ اَجُوجَ وَمَاجُوجَ او عمرې لبا مخلک زرازي پس تراوتلونا پس د ښکارا کېدلونا د اَجُوجَ د مَاجُوجَ یعنی اَجُوجَ مَاجُوجَ برخ کارې شويمي اَجُوجَ مَاجُوجَ بیا بې امړې شويمي او دا غې نه پس پوم اسلامي ځکه حج شتانه اسلام شتا ومراچستان اسلام شتا مسلمانان به د دې وجنه با دي وېچ دا غي د مرګ نه با شلو کالو پوري انسانان هي دنیا به او بیا با قیامت کیږي الله تب صحیح حقیقت معلومي خو مطلب داري چې تر اخره زمانی پوري دا حجونه بکیږي بيت الله تب خلق زي عمره لبزي رازي خدا باور سره ډېره شي چې پر دې حقونه بنور کوي د حلال او د حرام تمیز بنئ زویم 500 نافلي حجونه اچي او سره بیا بیازي دا اغېنه غورب دایي چې 500 پوټه پر داز مکه در سره د اغه مالکانو لور کې دغه شانته 500 ثوابي حجون لته زي او رازي دا اغېنه غره دادا چته ته 500 روپيه د یو غریب پرده خوړلې دي د یو مزدور نه دی نیولې دي تاغه د مزدورانه د کمې کړې دي او چې هغه ولا ورکی پرده یو زر روپيه کارل دي دا درته هغه مالکانو لا ورکی نو دا بډې را غورا کاری نو دا د اور د چ حجونه بډیر دي عمره پکې ډېری دي تاسپه پکې ډېری دي نفلونه پکې ډېری دي خو معاملات بیا هم خراب دي لندنه ز مونږ یو بل سره بیام خراب دي معلومی کیدا چې ز مونږ پر عبادتونو کې فرق دي ز مونږ پر منځونو کې فرق دي ز مونږ پر حجونو عمره کې فرق دي ز مونږ پر نیتونو کې فرق دي ز مونږه په دې ذکر او اسکار کې په شرعي طریقہ باندې باندې نو ذکر اثر پکې شتنه نه خو دا اغانی موږ نه کابل کې جمال مردار دي